در پی وقوع زلزله‌های اخیر در ولایت‌های کنر و ننگرهار کمک‌های بشردوستانه کشور ترکمنستان به کابل رسید. محموله‌های کمکی کشور دوست و برادر ترکمنستان برای زلزله زدگان کنر به میدان هوایی کابل رسید. Hörmetli Prezidentin tavşırığına layıqlıqda şugün Türkmenistan'ın Ovansan'ın paytaxtı Kabul şəhərinə Türkmenistan'ın insanperver köməkləri getirildi. به اساس هدایت جلالت‌مآب رئیس جمهور ترکمنستان کمک‌های بشردوستانه برای مردم افغانستان امروز به کابل آورده شد. مختلف هیوادو څخه خیریه بنسټونو چې کوم کومکونه کړي د ټول څخه مننه کوو او نن چې کوم دلته وینه کوم تیاره ولاړه ده او کوم د ترکمنستان هیواد دوست هیواد چې کوم سفیر دی او مشاورین دي او دا کوم هیئت چې راغلي دي دوی څخه مننه کوو. در ادامه کمک‌های بشردوستانه کشور همسایه به زلزله زدگان افغانستان، کشور دوست و برادر ترکمنستان کاروانی از کمک‌های انسان دوستانه را به کابل فرستاد. این کمک‌ها شامل مواد خوراکی و سایر نیازمندی‌های اولیه میباشد که پس از رسیدن به شهر کابل به ولایت‌های آسیب دیده انتقال خواهد شد. هواپیمای حامل این کمک‌ها شامل مواد غذایی، محصولات نساجی، دارو و اقلام ضروری بهداشتی و درمانی بود. با استقبال سفیر ترکمنستان در کابل، سفیر افغانستان در اشقاباد و دیگر مقامات دولتی فرود آمد. این اقدام انسانی دولت ترکمنستان نشان دهنده روابط نزدیک دو کشور و همبستگی با مردم افغانستان د افغانستان کوم اوس یو غمیزه راغلې ده او دا زلزلې د افغانستان دوه درې ولایته داسې لرزولي دي. افغانان د وخت هم دردمن او په مصیبتونو کې مبتلا وه، خو بیا هم لله الحمد چې خپله کورني ملي تجاران او خپله ولس چې خپله همکاري کړې دي، تر یوه اندازې راپورته کړي دي او د هغه سره سره بیا د نورو هیوادو څخه ګاونډي هیوادو څخه مختلف هیوادو څخه خیریه بنسټونو چې کوم کومکونه کړي د ټول څخه مننه کوو او نن چې کوم دلته وینه کوم تیاره ولاړه ده او کوم د ترکمنستان هیواد دوست هیواد چې کوم سفیر دی او مشاورین دي او دا کوم هیئت چې راغلي دي دوی څخه مننه کوو دوست هیواد څخه چې زموږ سره هغه په دغه غمیزه کې شرکت کړی دی او دغه غمیزه کې زموږ د هغه دردمن هغه ځورېدلي ولس سره زلزلې ځپلي سره کوم کومکونه راوړي دي دوی دلته را رسولي دي او د دې ځایه به دوی صحیح هم ځي د دوی څخه مننه کوو او دا غواړو د الله تعالی څخه چې د وخت لپاره هم د دې خپل ملکو یو د بله په درد سره خبرېږو، په مشکلاتو سره خبرېږو او موږ هم غواړو دوی سره چې خدای دې دوی ته داسې واقعیت بیا نه راولي. دوی ته هم که چیرې سي موږ هم د دوی سره په هر غم کې دا غوښتنه کوو چې بیا باید هم په هر غم کې ورسره شریک وي او ځان شریک بولو. دوی څخه مننه کوم چې تکلیف یې ایستلی دی او کومک یې کړی دی او دغه ځپلو دغه خوږ ولس یې یاد کړی دی او دا شهیدان دا ورثه یاد کړي دي او دا کومک یې کړی دی. دوی څخه مننه کوم. رئیس صاحب څومره دغه دي څومره کومکونه دي نن څو کلمه دي څومره ټنه مواد راغلي دي او تقریبا دا 9-50 کلمه او 10 ټنه مال دی چې 10 ټنه مال کې مختلف خوراکي غذایي مواد هم دي او اوبه دي او دغسې نو البسه هم ده مواد مختلف غذایی او غیر غذایی مواد راوړي. صحیح. دوی له څوک کېږي؟ سفیر صاحب. سفیر صاحب. Hörmetli Prezidentin tavşırığına layıqlıqda şugün Türkmenistan'ın Ovansan'ın paytaxtı Kabul şəhərinə Türkmenistan'ın insanperver köməkləri getirildi. به اساس هدایت جلالت‌مآب رئیس جمهور ترکمنستان کمک‌های بشردوستانه برای مردم افغانستان امروز به کابل آورده شد.
insanperver kömekleri takminan 30 tonnadan ibaret. Ol adı önümleri, hukmançılık enjamları, egneşikler ilkinci kömeklerden ibaret olup duruyor. و این کمک هایی که امروز رسیده از تقریبا 30 تن عبارت هست و چیزهایی که در این شامل هست عبارت از لوازم طبی، خوراکجات و همچنان لباس و کمک های اولیه. Türkmenistan'ın Oğuzhan arasında hoş niyetli komşuluk, dostluğun katnaşıklar devam ettirdiler. Biz bu kıyın gündeden doğruluk olmadı da diyarız. Oğuzhan günde var vilayetlerinde olup geçen yer sisteminde ecir çeken adamları insanperver kömeklerini paylaşıp veririz desek olsun. و افغانستان و ترکمنستان سابقه بسیار قدیمی دارند، با هم دوست و برادر کشورها هستند و در این روزهای دشوار ترکمنستان با برادران افغان خود ایستاد هست و امروز هم در نظر داریم که این کمک ها را به مردم زلزله زده و آسیب دیدگان در ولایت های شرقی افغانستان توزیع بکنیم. افغانستان جدا از این کمک ها روی گسترش رابط سیاسی با امارات اسلامی افغانستان در آینده کدام برنامه‌ای دارد؟ Bizim şu günkü maksadımız Oğuzhan'ın halkına insanperver kömekler vermekten ibaret. Türkmenistan siyasi urdadan, iqtisadi urdadan Oğuzhan'ın yakın hizmetdaşlığı saqlayıp devam ettirmeye gelecekte hem gösteriyor desek olsun. امروز که ما شما اینجا جمع شدیم، هدف اصلی رسانیدن کمک های بشردوستانه به افغانستان بود و همچنان ترکمنستان با افغانستان در عرصه سیاسی و اقتصادی روابط بسیار خوب دارد و همچنان امیدواریم که در آینده نزدیک این روابط از این قدر هم بیشتر افزایش یابد. تشکر. خدا امروز شاهد عزیز هستیم که کمک های کشور دوست و همسایه که ما ترکمنستان رسیده تقریبا در حدود 30 تن مواد خوراکی، مواد پوشاکی و سایر. و رئیس اتاق تجارت عمومی سرمایه‌گذاری افغانستان هستم. از جانب سکتور خصوصی، از جلالت‌مآب رئیس جمهور ترکمنستان، از جلالت‌مآب رهبر ملی کشور ترکمنستان تشکری میکنم. کشور ترکمنستان همیشه در شرایط سخت، در روزهای غم در پالی مردم افغانستان بوده، کمک‌هایشان همیشه بوده. از اینکه امروز یک مشکلات بسیار غمگین در افغانستان آمده، کمک‌های از این رسیده، صمیمانه از طرف خود و از طرف اتاق تجارت تشکری میکنیم. سلامت باشند و دوستی و دو کشور همیشه باشند. ما هماهنگی کردیم از تمام ولایت افغانستان، در 26 ولایت ما اتاق تجارت داریم، در 2 ولسوالی داریم. از کلش کمکات جمع‌آوری شده است. 20 میلیون افغانی از اتاق مرکز جمع‌آوری شد، از اتاق مزار، از تمام اتاق‌ها، تمام سکتور خصوصی در اینجا سهم گرفتند. از 2 تاجر بسیار بزرگ ما یادآوری میکنیم که محترم عبدالرحمن الکوزی 10 میلیون دلار کمک کرده، محترم عزیزی هوتک 500 میلیون افغانی کمک کرده. کل مردم افغانستان در اینجا سهم گرفته. این جزء وظیفه‌اش است. همه آمادگی دارن تاجر افغانستان. همچنان کشور ترکیه نیز کمک های بشردوستانه به زلزله زدگان افغانستان ارسال کرد. در پی زلزله ویرانگر در ولایت کنر، وزارت دفاع ملی ترکیه یک هواپیمای حاوی کمک های بشردوستانه آماده کرده توسط آفات و هلال احمر را به این منطقه انضام کرد. سفارت ترکیه در کابل گفته است که بسته های کمکی که از سوی اداره هماهنگی ترکیه تیکا برای 1000 خانواده آسیب دیده از زلزله تهیه شده بود به مناطق زلزله رسیده است. این سفارت گفته است که ترکیه به تلاش خود برای حمایت از افغانهای آسیب دیده در این روزها دشوار ادامه می دهد. هلال احمر ترکیه نیز اعلام کرده که بسته های مواد غذایی و بهداشتی برای زلزله زدگان افغانستان ارسال کرده و با اعزام پرسنل های متخصص از انقره وعده های غذایی گرم به صورت محلی تهیه و توزیع می کند. همچنان کشورهای همسایه دیگر نیز از قبیل روسیه، بنگلادش، ژاپن، ایران و غیره کمک های بشردوستانه خود را به مناطق زلزله زده فرستادند. زلزله های اخیر در ولایت های کنر، ننگرهار باعث تلفات و خسارات فراوانی به زیرساخت ها و زندگی مردم شده است و نیاز به کمک های فوری بشردوستانه احساس می شود. در ولایت کنر زمین لرزه های اخیر باعث تخریب
خانه ها و زیر ساخت ها شده و بسیاری از خانواده ها بی خانمان شدند. وضعیت در این مناطق بحرانی است و نیاز به کمک های فوری برای تأمین نیازهای اساسی مردم وجود دارد. محموله های کمکی کشور دوست و برادر ترکمنستان برای زلزله زدگان کنر به میدان هوایی کابل رسید. این کمک ها شامل مواد غذایی، البسه و سایر نیازمندی های اولیه می باشد که از سوی دولت ترکمنستان به مردم آسیب دیده از زلزله ها اهدا گردیده است. به گفته مسئولان این کمک ها مستقیما به خانواده های خواهد رسید که در جریان زلزله اخیر خانه های خود را از دست داده و در وضعیت دشوار قرار دارند.